ډېری مرستي کړې دي مثال طور هغه وخت سره دلته اوجرینې وي په خلکو اوجرې جوړې کړې یو د پښتو دودې دلته خلکو ته وښود چې یاره پښتانه غیرتمند خلک دي او نشر پسند خلک دي دا ډېر ښه خلک دي میلمه پال خلک دي نو مطلب دغه خلکو ته پرېښې تاریخونه